زما زمریان دي زمریان زه پی ویاړم امیر محمد زمری باندې می ویاړم بل دا خو څه کې دا خو بس نمونه ده نمونه کنده گیر دی ویاړم په راغلو دلته طالبان راغلی په دې پوسټو یې ډزې کولې دا یې یو پوسټ یې نیولې مو کوم پوسټ ده ورور پوسټ خو پوسټ ده پوسټ په کې راواله او دغه پوسټ په کې لګا راواله ورور می دا که پوسټ ده منم تقریبا درې څلور کیلومتره شاته کوم او د ساحه کې اوس بره د غره سر ته راوختل زمریان مې ډېر زیات ستړي شوي دي ځکه چې داسې غر دی ډېر په ولاړه غر دی او دته راوختو دلته خپل بیرغونه لګولي وو چې بیرغونه مو ختم کړل ټوپکان دي پاتې وو هر څه دي پاتې وو هغه مو ونیول اوس دلته ناست یو بس دغه وخته پورې خپل امیر ته وتم یو چې هغه څه مو وکړو بیا به د دې ځاینه کته کېږو د خیره سره افغانستان زنده آباد افغانستان ویاړم په افغانستان باندې ژوندي دي ځانګړي قوتونه 03 زنده آباد ا ربیږي فیصل اورم خطره